السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. څنګه تاسو معلومات لري افغانان د ګران افغانستان ته راغلي او بیا په ګران افغانستان کې په مشرقي ولایتونو کې سفر وکړ، مکمل شو لوګرجان ته راغلي او لوګرجان هغه ځای دی چې الحمدلله د نورو افغانانو په څیر تعلیم الحمدلله لري، د دسترخوان خلک دي، د مینې خلک دي، نو الله دې ودان لري دا ویرو دي ټولو افغانانو ته ډالې، خصوصا د لوګر خلکو ته، ځکه چې دار ولایت ته زما خلکو ته ډالې کوم. نو دلته جنرل مبین صاحب سره میلمه وم او ډېر مرګړي را وختي وو، یقین وکړه چې داسې مینه محبت یې راکړو. خدای دې دا وطن نور نه ورانې، رب العالمین دې ګران افغانستان جوړ کړي. او زه چې د اروپا نه راغلی یم په دې نیت، په دې دغه باندې چې زه یو داسې پیغام وړاندې کوم د اروپا میشتو افغانانو ته چې خپل وطن ته راشي، د خپل وطن هم وګوري، دا باغونه وګوري، دا اوبه وګوري، دا ښکلا وګوري. نو الله دې وکړي چې زموږ وطن همدغه شان دوامدار ولري، دا وطن موږ په شریکه جوړو. دا د یو داسې نه چې موږ د طالبانو ته پرېږدو، نه، موږ ټول مشترکه ځکه چې دا وطن زموږ ستاسو ټولو باندې حق لري. نو مبین صاحب ډېرې خبرې نه وو صاحب مخکې لکه ور واړم، خو یو خبره ده، یو ارمان مې کړی چې یو ورځ به ځم مبین صاحب سره به غاړه ورکوم. افغانستان بهر دي، خدای دې راولي واقعا، نه تنها د لوګر خلک، د ننګرهار خلک، د ټول افغانستان خلک، د عزت خلک، د میلمه دوسته خلک دي، ټول لوګر خلک درته ښه راغلاست وایي. دا چې زموږ ځي ته راغلی دعوت هم قبول کړو، یوه نړۍ مننه درنه کوو. خدای دې وکړي چې دلته مجاهدینو نه، د نظام نه، د چا نه تکلیف نه وي درته پېښ شوی، او چې بېرته ځې یو ښه انځور وسې په امنیتي ارګانونو په ټولو مجاهدینو باندې. تاسو د نظام نمایندګان یاستئ، داسې فکر مه کوئ چې په یو چک پاینټ کې یو مجاهد ولاړ ده، نو دای شخصي دی، ده عکس العمل ده، که دا نیک اخلاق هم کوي د نظام په نمایندګۍ کوي، که خدای نخواسته بد اخلاق کوي هم د نظام په نمایندګۍ کوي. نو موږ کوشش وکړو چې د مشرانو هغه انځور، د مینې ډک انځور خپل افغانانو ته ورکړو، چې دوی بېرته ځي ډک لاسونه لاړ شي، او دومره مینه موږ ورکړو چې دوی همیش هغه احسان پوره نه کړي. نو دا چې کوم افغانان راځي په خارج کې، په هر هیواد کې، د افغانستان له جغرافیې د باندې، دا یې وطن ده، نر غوندې دې راسي، هسکه غاړه دې راسي، دا یې جای ده، موږ سره غلاس ورته وایو، سره مسې ورته وایو، او الله دې په هیواد کې امن دایمي لري. که امن نه وای دلته به نه زه وم، نه به پاچا صاحب، نه به دا ځای و. دا چې امن ده، سرمایدار افغانانو باندې په ټولو غږ کوو چې څوک افغانستان ته سرمایه راوړي، سرمایه به هم په امن وي. دا مو هیواد ده. پاچا صاحب ډېرې ښې خبرې وکړې، موږ مجلس وکړه، کمره نه وه هغه وخت کې. دغه ارمان چې که پاچا صاحب وي، بچه یې په افغانستان کې غړ شي، که بل افغان وي، که بل وي، چې دغه جامعې سره، دې کلتور سره، فرهنګ سره بلد خلک شي. الله مو راول، او د پاچا صاحب د قدم نیکبخته وي چې راغلی بارانونه دي. نه پوهېږم چې اوس داسې نه چې اروپا کې وچکالي سي، خدای دې همدغسې بارانونه. موږ او تاسو نیتونه صاف وي، نو نه به په اوبو جنګي، نه به په پوله جنګي، نه به په پټي جنګي، نیت صاف کړي، خدای پاک دغسې هوا سره درکړي. مبین صاحب، راتګ د خپل وطن ته ډېر ضرور دی. ګوره که موږ خپل بچیان رانولو، خپله رانه شو، خدای نه خاصه زمونږ افغانیت د ګواښ سره مخامخ کېږي. باید موږ خپل بچیان هم دلته راولو، خپله هم را شو، په دې وطن کې وګرځو، د خپل خپلوان وپېژني، خپله جغرافیه وپېژني، خپل هېواد وپېژني. نو دې په خاطر زم راغلی یم د همدې پیغام دپاره، چې زه یو مثبت پیغام د دغه لپاره ورکړم د افغانستان په دنیا کې، یوازې نه چې افغان ورکړم، چې دلته امن دی الحمدلله. مشکلات ګوره دا په هر مملکتونو کې شته دی، یعنی دا خو زه یو خبره کوم چې دا یو کال رپورټ تاسې وګورئ، د برطانیا او د امریکې او د افغانستان په کوم ملکونو کې به ډېر جنم شوي. برطانیا او د ټول نه زیات امریکا کې شوي، الحمدلله په افغانستان کې دومره نشته. نو دا یو ښه ډېری دی چې زه خو یو شخص یم، خو ګورئ زما په میلیونونو فالوور دي، ملګري مې دي، خلک مې ګوري او اوري مې. نو خبره دا ده چې زه اوس راشم او دلته ما سره خدای نه خواسته یو غلط برخوت وشو، هغه د ټولو میلیونونو انسانانو رمه شو، همداسې د مبین صاحب دا شان دي فالوور دي. نو الله دې وکړي چې دغه اوسني نظام والا چې په هر ځای کې وي، چې د ټولو افغانانو سره برخوت خو کې، بیا خصوصا دغه اروپانه چې دي، میلمانه دي، ورونه دي، یو ښه دغه وطن ورکې قدر او عزت، او الحمدلله ماته دومره قدر عزت راکول شوی دی چې ما په تاریخ کې دومره نه دی لیدلی، او دومره ناز مسوره قدر چې ماته د افغانانو د امارات راکو. والله هیڅ ډېر زیات دی، زه ونه غواړم تاسو خپل ولې یو نیم سل میلمانه شاوخوا چې چاته مېل پاچا صاحب راغلی، باور په الله وکړه که یو وزیر سره راغلی، یو لسمش هر یو درته راغلی سره کېناسته. نو دا دین معنا دا ورکی چې الحمدلله موږ په ارزښتونو پوه شوي، د خپل یو بل سره په مینه پوه شوي، نو دا به لا زیاته شي. مجاهدین دی ولې، د مشران دی ولې، د رئیسان دی ولې، د راغلی سره کې ولا جراله ماته کوټی ته راټوله تسلیم شو کا زه دې سره ما انه بس ډیره مننه کوم چې به غاړه وراکی ہر خزاں بلتا خاور دس پر لیو دئی سر زما او من زما قربان پدی زبا وطن.
نو د خیر لاس او دومره خدای پاک پکې تر اوسه پورې باندې نه پکې راغله تر اوسه کله وای کدوای کله سي ضرورت مې سوال الله پاک دا دا مهرباني مهرباني نو نو پولیس یو هم کورمان په ثواب بل نو وطن سره شي او تفریس وا او عايدي سو اورن موږ ته ما د فندې کتي په جلال آباد کې ما وکړې په یو منځ کې ټول افغانان دا په تاسو باندې ټول خلک معلومات یو یو دا راځي افری نو دا فندې او موږ د دې برابر پلان برابر کړو دا څنګه ټول فندې بالکل ساک علي رومیان رومیان مې کړل او دا کوم کار مې کړم دا اکثر د افغانانو خپل افغانانو ورونو په مشوره مې کړی دا یو دا مشوره راکړې بل ویلې دا او قبل ویلې دا او ما اقدام کړی د فکر مې سره کړی نه الله پاک پکې واسطه اوس لکه مخکې د ماسیو ټول مصرف اوس عواید ده او دا مې د یخې خونې دپاره برابر کړی ده هغه اوبه نصیب ولې راځي دلته هغه بیا بند کړي او دا یخې خونې دپاره اوس برابرې کړو ده چې دا نور ځایونه مو څه غټومه دغه د ګیس ذخیره ده اوس په لوګار کې ګیس له کومه کېږي خو یو فکر یو چا مشوره دا ځای مې جوړ کړی ده د غوا بیا د بیدې ماپې فضولیات چې ټول دلته راځي دلته ګیس جوړېږي پنځه شپږ لاس کور ته کفایت کوي دوه چار ساعت او دا سو بیا دی دا د مارش نه ده یو مې پکې دغه ساتلی پاچا صاحب ښه دا چې دي دا بیا آر یو بیل بیلي دا پلار دې خوسه کوي دي یعنې وخت یو څلور پنځه میاشتې پاتې ټول به راکوي دي اول مې راوستې لاس باندې غواګانې د دوه نیم درې کاله مخته هغه لنګې سوځي هغه بچه د چا خبره کې بچي کوي بیا د شیدو د لوشلو ځای ده ښه پاک صفا معیاري ورو ورو به یې جوړوو که نه دا بیا لنګې غواګانې دي بس د شیدو وخت سې خپله دغه ځي ته درېږي دوه ودانې ورځي داسې ښه تعلیم یافته دي دغه بیا لږ وخت لنګون ته پاتې ده دام دلته بلته د واجب یې لیدو دا ده چې یو بل هم نه وهي او خوراک یې هم فارغ دی دغه بیا واړه خوسکي دي منفې پنځه درسه پورې یخنۍ کې دوی د باندې ازاده ګرځي شپې د ورځې لا هغه څه زیات چې ده نو یو دولس دیارلس نوې لنګې سوي ده یو میاشت کېږي دا د هغه کوټې ته هم بند کړي د ورځې پاچا صاحب دوی ته لس کیلو شیدې ورکوم تر څو دا معیاري غټې شي غټې شي وطن کې خلک غواګانې ساتي یو کیلو دوه کیلو شیدې ورکوي هغه دته کفایت نه کوي ورګه ټول دوی خپله خوري ټول دوی خپله خوري دغه مې مشر زوی ده ده هغه سې بیا بیا څلورګانې دي څه زامن دي نو اولاد به خدای راکړی ده آمین آمین.